ور امام د احادیث قال او حال دے د دې دور په شيوخ کې به مثل شان لال دے د دې دور په شيوخ کې به مثل شان لال دے رام بیل دک چامبیل رام بیل دک چامبیل کرے حان گل تبابونه دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے خایس زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خو یو حد دے ارزو په کل نړۍ دا شخصیت درب احد دے غزالی زمان صاحب دا علم پسر حد دے مسند یہ اعتدال دے دا افراط و تفرید زد دے دا دور پا فتنو او بد کردارو باندے رد دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دا دور دا شیوخ سترگورو لا سند دے دلویو مشایخو دلویو مشایخو استاد سر دا قافلی دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے خایس زمن د دیوبند ثانی حقانی دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے ژوند دې اوسې شیخ صاحب دریس چار سدے دے معرف الحدیث کے شیخ دا علم انتہا دا باب دا مسانیدو کی طالب لرس کیا دا عمدہ سے مستدرک او مستخرج کی حکم یادا حسن ضعیف منکر موضوع سے قخائی رنا دا تدوین او تعامل کی تجربہ بے پناہ دا راغن پہ طالبان دی سخ وگئے مشغولا دا راغن پہ طالبان دی سخ وگئے مشغولا دا دا فخر دے دور دا فخر دے دور